لکه څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د افغانستان مختلف قسم ځایونه خو دا هغه مشهور ځای دی په دې کې پیرون د خپلې زمانې خپل خلک دننه خښول او د هغو عقیده داسې وه لکه څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د افغانستان مختلف قسم ځایونه خو دا هغه مشهور ځای دی کوم چې دې ته پیرامیډز وایي او په دې کې پیرون د خپلې زمانې خپل خلک دننه خښول د هغو اراده او د هغو عقیده داسې وه چې دا به بیا دوباره ژوندي کېږي دا تاریخي ځایونه تاسو ته موږ ښیو زموږ سره اوسئ I have always tried to bring new videos for you. Right now we are in Egyptian. In my new video we'll watch another country. Subscribe my channel, always be with us. Thank you so much for watching videos.